من ذا الذي سوق ته قرض ورکی دې کې د انفاق فی سبیل الله ذکر دی، په جهاد کې د مال لګولو د هغې ذکر دی. من هغه څوک من ذا الذي سوق ته یقرض الله چې قرض ورکی الله ته قرضا حسنا قرض حسنه یعنی ښکلی قرض فیضاعفه نو زیات پکې هغه الله پاک له د دې سړي دپاره اضعافا کثیرة په زیاتولو ډېرو سره. والله الله تعالی یقبض تنگوي رزق ويبسط او فراخ کوي رزق فيضاعفه نو زیات پکې د هغه د زیات پکې هغه یعنی الله پاک له د دې سړي دپاره اضعافا کثیرة په زیاتولو ډېرو سره. نو کم سے کم الله پاک په لاره کې چې څوک خرج کوي نو کم سے کم مقدار یو په 200 باندې دی. او والله یضاعف لمن یشاء او الله پاک ورله برغږي زیاتی چې څومره الله وغواړي. د الله په علم کې چې څومره دی یو په کروڑ ولهم الله ورکوي یو په لاک ولهم الله ورکوي، بس دا د الله خوښه ده چې څومره ولا زیات. او دویم الله دلته فرمایي چې څوک ته چې قرض ورکي الله ته دلته د قرض نسبت مجازن شوی دی ځکه چې مونږ د الله یو، مونږ له څومره څیزونه راکړي دي د الله دي. د دې مثال داسې دی چې ماشوم کله پلار دکان ته بوځي خوراک ولا والي خواږه ولا والي پاپړ ولا والي بل څه څیز ولا والي او بیا دې ماشوم ته یې ما راته لږ راکړه نو دا ماشوم وایي زه تاله نه در کوم. نو دا هر څه خو د دې پلار دي خو دا ماشوم په دې پوهېږي نه او دا دې چې د پلار له ورکړي دا پلار بیا ډېر خوشحاله شي هغه بیا واپس ورکړي دا واله زمانې دي په کار وایي زوی مې سخي دی او په ما باندې خفه کېږي. دقه رنګې الله پاک جل شانه موږ له مال هم راکړی دی جان هم راکړی دی دا ټول څیزونه الله موږ له راکړي. نو دلته کې چې الله پاک د قرض نسبت کړی دی مجازن کړی دی نور خو دا هر څه د الله دي خو بیا هم دې کې علما فرمایي چې قرض څوک واخلي نو واپس بیا ورکوي نو بیا واپس عام طور انسانان یو په یو ورکوي او الله پاک د کم نه کم مقدار دا یو په 200 باندې. نو قرض مطلب دا چې خامخا بدل الله پاک دغه واپس درکوي. من ذا الذي سوق ته یقرض الله چې قرض ورکي الله پاک ته قرضا حسنا ښکلی قرض فیضاعفه پس نو زیات پکې هغه له د دې سړي دپاره اضعافا کثیرة په زیاتولو ډېرو سره ډېر د ډېرو مقدار نه دی منجو څومره به الله پاک زیاتي. والله الله تعالی یقبض رزق تنګوي ویبسط او رزق فراخه کوي و الیه هغه طرف ته ترجعون به تاسو واپس کولی شي. مطلب دا دی چې تاسو د الله پاک جل شانه په لاره کې خرج هم وکئ په خپله جهاد هم وکئ او خپل مال هم د الله په لاره کې ولګوئ.